बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तीर लेक्चर की मूंगा द जावा इंट्रोडक्शन खड़े चे जावा सत वे लिखेगी आओ द जावा हिस्ट्री में वही आओ वरसरा द जावा फीचर में वही नन मूंगा पस जावा की पयोसू टॉपिक को बने व खबर कहो ची एनवायरमेंट सेटअप बने یعنی مطلب دار یې مونږ اوتا سی په تیر لیکچر کې ویلو چې جاوا یو پروګرامینګ لینګویج دی نو په دې کې مونږ اوتا سی کوډینګ کو او د بیا بسکو یا د موبایل اپلیکیشن جوړو یا د ډیسکټاپ اپلیکیشن جوړو دا سی نو اوس دا کوډینګ مونږ کو نو دا کوډینګ مو چرته کو په کوم پروګرام کې به لیکو دا اغه سر ریکوایرمنت دی انوایرمنت څه شه دی نو په دې باندې به خبره کو بل بوایو چې هاو ټو ډاونلوډ اینڈ انسٹال جے ڈی کے دا جے ڈی کے بس سنگ تاسو د انٹرنیٹ نه ڈاؤن لوڈ ہوئی او انسٹال ہوئی بس سنگ پخپل کمپیوٹر کی او بل چکم دے نیچ بین بس سنگ تاسو انسٹال ہوئی پخپل کمپیوٹر کی دغه درې موضوع گان دی اول خبر د انوائرمنٹ سیٹ اپ دا چې سس ضرورت دی د جاوا لینگویج د پارا چې مونږ یو تاسو پخپل کمپیوٹر کی ورواچو انسٹال کو نو لاغه نه پس مونږ د جاوا کوڈنگ کولای شو اول خبر ہے ونڈوز بائی تستا پا کمپیوٹر کے انسٹال ہوئی او ونڈو کو لائنکس ہوئی کو ونڈوز ایکس پی ہوئی کا سیون ہوئی کا ایٹ ہوئی کا ٹین ہوئی انہیں ضرور نہ دچ یا سیون کی بکار کئی ایٹ کی بکار نہ کہیں نہ یا ایٹ کی کار کئی یا ٹین کی کار نہ کہیں نہ پہاڑی یو ونڈوز بانے دا چلے گی خوش ہر ونڈوز تاثر انسٹال ہوئی لیکن اس ماسر فی الحال کم انسٹال تھا نہ ونڈوز ایٹ تھا تاثر سیون ہوئی ہم کار کی کا ٹین دس رہی ہم صحیح دا کا لائنکس دس رہی ہم سٹک دا دویم شر چکم دے یو ٹیکسٹ ایڈیٹر در سر موجود ہوئی یعنی ٹیکسٹ ایڈیٹر نا مطلب داری چیتا پکی دے لکل ہوکی کوڈنگ ہوکی اس تا کولے شی چی نوٹ پیٹ کی ہم دا جاوا کوڈنگ ہوکی پا اکلپس کیم کولے شی پا نیجبین کیم کولے شی اس چی ہر یو ایڈیٹر تا سر موجود بھی نوٹ پیٹ خوتا ستا معلوم دے چی دا پا ہر ونڈو کی خپل بائی ڈیفالٹ انسٹال ہوئی کا سیون ہوئی ایٹ ہوئی کا ٹین ہوئی دا پکی خپل انسٹال ہوئی دا کمپنی لکھوا او اکلپ میو سافٹ ویئر دے او نیٹ بین میو سافٹ ویئر دی پر ذریعہ دا آئی ڈی ای دیا چی دی کہ مونگا دا جاوا کوڈنگ کولے شو نو تاسی با اس پا دی کی کم یو انسٹال ہوئی آیا نیٹ بین کی بکار کو کا جاوا کی دا پا اکلپس کی بکار کو نوٹ پیٹ کی پا نوٹ پیٹ طریقہ ہم در تخیم خو نوٹ پیٹ طریقہ لگا سخت دا اکلپس او نیٹ بین پا دی دو آئی ڈی ای کی با مونگا او تاسی یو انسٹال ہو او نوٹ پیٹ کی در تا طریقہ خیم جسنگا یو پروگرام تاسی رن کولے شی دریم نمبر چکم دے جے ڈی کی ضروری دی جاوا ڈیولپمنٹ کٹ ورته لکھی گی یعنی کہ چرتا سره دا نو انسٹال نو تر نیٹ بین مسی فوزول انسٹال کار بنا کیتا تھا یعنی جاوا د پر به کار رکھتا تھا ایک لپس اندر تا کار نہ کین بنوٹ پیٹ کیتا تھا جاوا کوڈنگ کولیش نو جے ڈی کے ضروری دی او جے ڈی کے مطلب دی جاوا ڈیولپمنٹ کٹ دا یو سافٹ ویئر دی دا اوس طریقہ تخم چ سنگ انسٹال کی نو دا پتہ سی سنگ ڈاؤن لوڈ وئی چ شی جے ڈی کے جاوا ڈیولپمنٹ کٹ اس تیر چکرم تا سی دا اس ڈاؤن لوڈ ہوئی کہ تاسی گوگل تا چرتا لاٹ سی کنا او دا تاسی ڈاؤن لوڈ ہوئی یادو ری تاسو نے بدا دا اوریکل آئی ڈی غواڑی تیر ملگری ماں تا بیسو جنو کچھ دا خو آئی ڈی غواڑی چی دا بسنگ ڈاؤن لوڈ ہے نو ماں ورطو ری چی پا دی لیکچر کے بس تاسو نخیم چی جاوا سنگ بغیر تاسی دا دغن ڈاؤن لوڈ کے تاسی دا ایمیل اکاؤنٹ نا مطلب داری اول چې تاسو بغیر د ایمیل نه تاسو غواړئ چې دا ډاون لوډ کړئ نو تاسو بلاټ شي ګوګل بخلاص کې په انټرنیټ باندې سره موجود وي ګوګل بخلاص کې بل تاسو دلته وګورئ دلته لیکلي HTTPS او www.google.com او تاسو ایمیل دغه لیکلي یو آر ایل لیکلې دي تاسو به دا لری کړئ ختم به کړئ وګورئ تاسو مثال ختم شو په دې کې چې کم تاسو ته سره کم ته لیکل یا سره کم ته یو آر ایل خیم دا به تاسو ولیکئ وګورئ دا به کې ولیکئ اس دا سائل غٹ کم دے کے جاؤ گرام دا چی سنگ لکل شوے دے بائی دا سے او لکل شی چی نا مطلب گڑ وڈ نہیں دا سے پتر تیب بے او لکل چی کل تاسو دا او لکل انٹر بٹن بدے کی بورڈ نا ہوا ہی نو تاسو تا بدا سکرین را شی تاسو تا چی کل دا سکرین را شی نو تانا اس تا پوست کے چی آیا تاسو رکم ہے وینڈوز دا لینکس تا میک او ایس استعمال یا وینڈوز استعمال 7, 8, 10 کم یا انسٹال ہے نو تاسو ته پته ده که چا سره لینکس وي لینکس به انسٹال ای که چاته مطلب ونڈوز ونڈوز به انسٹال ای ڈاؤن لوڈ ای به ځانته تاسو بس څنګه ګوري تاسو به راشي رائټ به کلک کی دیس پی سی باندې او پراپرٹی باندې به کلک کی دلته تاسو یو ګوري ما سره ونڈوز 8.1 دا او سسٹم ټایپ زما چې 32 بیٹ ته
دا تاسو ځان سره یاد ساتئ. نو وینډوز دا او دوه درش پیټ نو تاسو بده ته وګورئ. وینډوز دا دوه دانې دي. یو تا ایکس مطلب دا چې شپږ اتیا لیکل شوی دی او تا څلور شپې ته لیکل شوی دی. که تاسو سیستم ټایپ کې زما چې کوم دوه درشو نو تاسو یو بیا دا شپږ اتیا والا باندې به کلک ډاونلوډوئ. که چېرته څلور شپې ته نو تاسو به څلور شپې ته ډاونلوډوئ. نو زما کس شپږ اتیا دی نو تاسو زبل ته راشئ په دې باندې به کلک کوم. اوس آلریډي ما سره ډاونلوډ دی. تاسو چې څنګه دلته کلک کوئ تاسو سره به ډایرکټ په ډایرکټ ډاونلوډ شي. یعنې کوم آی ډي ای میل اکاؤنٹ مکاؤنٹ بدرنا نه به غواړي. په چې کله ډاونلوډ شو نو بیا اوس دا وایو چې دا به انسټالې څنګه ډاونلوډ دی. که جے ڈی کے سنگ انسٹال ہی اور نیٹ بین سنگ انسٹال ہی اس رازم پریکٹیکل تھا چی آیا داغا جے ڈی کے سنگ انسٹال ہی آو ورسرا نیٹ بین اس بلا خبر تا سدا یاد کہی چکر تا سرا جاوا انسٹال لا یا نہ دا انسٹال اسی گور پخ پل کمپیوٹر کی لیکن ما سرا خو نہ دا انسٹال کہ چا سرا انسٹال وی او گوری چی آیا انسٹال دا یا نہ دا انسٹال رائٹ پر کلک کیتا سی بلا چی رن تا او رن کی بتا سی اولی کی چی سی ایم ڈی انٹر او تاسو برا شیدل ته بولی کیسه شي جاوا بولی کوي او انټر بٹن پریس کوي. نو دا وګورا دلته سو که سب ایرر راغی. ایرر چې راغلی پوښتنه چې تاسو را دا جاوا نه دی انسټال یعنی اغه جے ڈی کے نه دی انسټال. نو دا به اوس څنګه انسټالو او چې کله دا انسټال وي نو به سره کوم معلومات راځي تاسو برسته وګورئ. خو ما آلریډي ډاونلوډ کړی دی. په دې ډاونلوډ فولډر کې جے ڈی کے دواړه ما سره شته. یو د دوه دش بیټ ونډو د پاره دی یو د سلوش پیته د پاره دی. نو دا بلاډ سم دا دوه درش بیٹ والا وسه کم انسٹال بکم رائٹ بک کلک کم اوپن نو اس پراشی تا سی نیکسٹ باندې بک کلک کئ چیکل تا سو نیکسٹ باندې کلک کلک ویٹ بورتو کئ دا وتا سر با جے ڈی کے انسٹالی گی باز وک کلک پقلار انسٹالی گی پم ٹائم اخر لک ویٹ بورتا کوی نو دا سی وسو کئ را بشی نیکسٹ باندې بک کلک کئ او ویٹ بورتو کئ جدا پر چیکم دے دا سر تو رسی گی نو تا سر با جاوا انسٹال شي. بیا براشی تاسو به دا نیکسٹ باندې به کلک کئ او ویټ ورته وکړئ چې دا دې سر ته ورسیږي. نو مکمل تاسو سره بس شي دا جے ڈی کے انسٹال شي. لږ ویټ ورته لږ نور مو کې چې هغه انسٹال شو او تاسو وګورئ. دا به تاسو کلوز کل ته لیکلي کنه جاوا ایس ای ڈیولپمنٹ کٹ ایٹ اپڈیٹ 231 سکسیسفلی انسٹال. بس دا تاسو سره شو انسٹال شو. تاسو اوس راشي رائٹ کلک کی رن تلاټ شي او دلته ولي کوي سی ایم ڈی او دا اوکے. اوس تاسو راشي دلته ولي کچې جاوا ولي کوي او انټر پریس کوي. نو که تاسو وګتل مخکې چې اول ځل مانی ما دا رن کړو نو سه ایرر راکو او اوس چې می څنګه جاوا ولي کوي انټر پریس کده معلومات راغلل. نو ته پوه شه چې تا سره په دې کې څه انسټال دی. جاوا انسټال اوس خبره ده جاوا انسټال شو خو دې کې اوس هم کمپایلر نه دی سیټ شوی. دې ته به کمپایلر برابر سیټ کې به ورته پات به ورته سیټ کې. لکه مثال زرا زم ته جاوا سی یعنی جاوا کمپایلر تاسو شته څنګه انټرپریس کړو ما ته وچ ایرر دی دا خو ما سره نشته دی. نو دا به تاسو سره کم تر دې پات سیټ کې د اغه سیټینګ ته پاره اوس راځو. دا ضروری دی موږ سره د دې د پات د سیټ کولو لپاره به تاسو د سکارو کوي چې لاړ بشي دا د سپیسي به کولاو کوي خلاص به کوي. بیا به وګورئ تاسو هغه جاوا کوم ځای کې انسټال کړی د په سی ډرایو کې نو دا به کلک کی. بیا پروګرام فایل کې دا به کلک کی اوپن به کی. دلته به تاسو وګورئ جاوا پر نوم باندې یو فولډر راغلی دا به اوپن کی. دا هغه نه پس دې کې دوه فولډر راځي یو د جے ڈی کے بل د جے آر ای. نو تاسو به جے ڈی اے ولاو کوي اوپن به کی او دا هغه نه پس پدا وګورئ بن پر نوم باندې یو فولډر دا به اوپن کی. بیا په دې کې رائټ ب کلک کی په هر یو فایل وګورئ چې هر یو دی خو رائټ کلک کا پراپرٹیز ته لاړ شه او دلته وګورئ دا لوکیشن چې کوم دی دا به دینه ته ټول به سلیکټ بکی دسی رائټ په دې باندې کلک کی لیکلی دی کاپی. دا کاپی به اخلي دا به اوکے کی. بس دا کار به تاسو وکړي واپس به دا کلوز بکی او لاړ بشي په دې کمپیوټر باندې پر رائټ کلک کی پراپرٹیز ته بلاړ شي. دلته لیکلی دی ایڈوانس سسٹم سیٹنگ په دې باندې بکلک کئ. دا هغې نه پس وګورل درې کمپیوټر نیم هارډویر ایڈوانس باندې بکلک کی انوارمنٹ ویریبل باندې بکلک کی آرا بشی نیو تا او دلته به ولیکي چې شی پات او دلته چې هلته ما کوم یو کاپی کړی دی رائټ بکلک کما پیسټ
ابل د ټول مکمل راش دا غین پس دا اوکی کا دام اوکی کا دام اوکی کا نو اوس زمونږ کمپایلر هم سیټ کتا سو چرته بیا لاړ شي مثال سی ایم ڈی تا جاوا سی وی لیکي تاسو کچرته ایر راغ نه به انسٹال او کلیک نه ډیر راغ نه نو انسٹال وای وګوره دا موږ سره جاوا سی یعنی کمپایلر هم سو شو سیټ نو دا د جاوا انسٹالیشن جے ڈی کے انسٹالیشن بس څنګه کوي نو په دغه طریقه باندې تاسو کولای شئ چې دا سیټینګ اوس راځو نیٹ بین انسٹالو که تاسو خیال کړی موږ به د سی پلس پلس کوډینګ لپاره به ډیو سی پلس پلس یا به کوډ بلاکس انسٹالو نو دغه شانتي که چېرته موږ اوس کوډینګ کوو نو هغې دپاره یو آی ډی ای موږ انسٹالو چې نیٹ بین هغې ته ویل کیږي دا دی موږ سره دا باندې تاسو څنګه دا څنګه انسٹالوئ رائټ به کلک کړئ دا به اوپن کړئ ځای کې او دا به زه کلوز به کړم دلته به دا به زه یس کړم دا وګورئ تاسو سره دا به هم انسٹالیږي دا به تاسو وکړئ نیکسټ باندې به کلک کړئ دا چک به آن کړئ تاسو دا به نیکسټ کړئ او دا به هم نیکسټ کړئ تاسو دا به هم نیکسټ کړئ او که چېرته انټرنیټ دس رہی اپڈیٹ کی صحیح ده کنی چک لري کا بار بار بنا اپڈیٹ کیږي نه انسٹال باندې به کلک کی نو دا بس یو شی نیٹ بین به موږ سره آی ڈی ای په خپل کمپیوټر کې انسٹال شي نو موږ د جاوا کوډینګ په دی کې کوو او لکه د ڈیو سی پلس پلس په نو په شانتی یو سافټویر دی او دې کې موږ کوډ کولای ځان نیٹ بین کې د جاوا کوډ نه کې نور کوډ هم کې نور لینگویج کوډ هم کولای شي په دې کې خو موږ د جاوا د لپاره انسٹالو نو دا موږ سره نیٹ بین څه شو انسٹال شو دا موږ سره د آیکن راغلی دا به تاسو دا فینش کوي تاسو وګورئ موږ سره دا نیٹ بین انسٹال شو دا یو قسم آی ڈی ای دی تاسو ته مخ کې ویل چې دا د ڈیو سی پلس پلس په شان تمنګ بکې د سی پلس پلس کوډینګ کولو اوس نیٹ بین کې موږ د جاوا کوډینګ کوو نور مزید په نیکس لیکچر کې موږ د کې پروګرام ولیکو د بیسک سټرکچر باره کې به خبرې کوو په دې کې پروګرام څنګه رن کیږي په نوټ پیډ کې څنګه رن کیږي نو یو خبر یاد ولرې چې تاسو سره باید دغه دوه سافټویر ضروري وي دغه جے ڈی کے باید د سره وي د ان ډاونلوډینګ طریقه مې درته وښودله که ډاونلوډول یې نه شي د بل ملګري نه کاپي کې راواخلئ او نیٹ بین تاسو یا ډاونلوډ کوئ یا مطلب دغه نه یې راواخلئ د ملګرو نه او انسټال یې کوئ